هغه کارونه هغه عمل هر هغه شیزونه چې د یغو په خوراک سره د یغو کارو په کولو سره د سړی روزه نه ماتیږي د ښځې هم روزه نه ماتیږي. اول شی دا ده چې کوم کس په ویره سره خوراک وکړي یا څښاک وکړي د داسې کس روزه کله هم نه ماتیږي. هغه خوراک په ویره سره یو وارې وکړي که پنځه وارې وکړي که لس وارې وکړي خو د ده نه هغه خوراک روزه ویره وي. خوراک خو کوي خو ده ته روزه یاد نه وي، په ویره سره هغه خوراک کوي یا څښاک کوي، په داسې صورت کې د دغه روزه نه ماتیږي. که چیرته روزهداره سړی په ویره سره خوراک کوي یا څښاک کوي د ده نه روزه ویره وي، دی بیا هم اوبه څښي، نو ګوري به عام خلک دا وایي چې ده ته روزه مه ور په زړه کوه، روزه مه ور په یاد کوه. ولې؟ دا د الله تعالی میلمه ده. نو په دې کې دوه صورتونه دي. یو صورت دا ده چې کوم کس دا اوبه څښي په ویره سره، دا به ګوري چې دا کس طاقتور ده او که کمزوری ده. که چیرته دا کس کمزوری وي، په پوهیږي چې دا سړی بیګا پورې د ماښامه پورې خپل روزه نشي تم کولی، د بیمار ده یا کمزوری ده، نو په داسې صورت کې بیا شریعت ته گنجایش ورته ایښې ده چې خیر ده، هغه د خوراک وکړي، څښاک دې وکړي، هغه ته روزه مه ور په زړه کوه. او که چیرته دا سړی طاقتور وي، مضبوط وي، د جسامت ول وي، سړی ته دا یره او خوف نه وي چې دا بیګا پورې هم روزه نشي رسولی، بلکې طاقتور وي، هیڅ پروای هم نه وي، دی بیا هم خوراک کوي یا څښاک کوي په ویره سره، نو بیا لازمه ده په تا باندې چې هغه کس ته به روزه ور په زړه کوي چې دا خو تا خو روزه ده، ته خوراک مه کوه، د تا روزه ده، څښاک مه کوه. نو په دې کې دا فرق ده، که سړی کمزوری وي هغه ته روزه مه ور په زړه کوه، او که سړی چیرته مضبوط وي، طاقتور وي، بیا به هغه ته روزه ور په زړه کول دا ضروري دي. د روزې په حالت کې که چیرته یو کس داسې وي چې هغه په خوله کې بار بار لاړې جوړیږي، نو که چیرته دا لاړې تیرې هم کې، نو لاړې تیرولو سره هم د انسان روزه نه ماتیږي. کوم کسان چې د رمضان مبارک په میاشت کې پان استعمالوي، نو هغه که چیرته د پښمنۍ په حالت کې پان استعمال کړي، هغه نه بعد خوله صفا کړي، خوله ووینځي، غرغره وکړي، او بیا هم که چیرته وروسته هغه د ده په خوله کې د پان سوروالی رنګ دا هم وي، نو په صرف رنګ په وجه باندې د دغه انسان په روزه باندې هیڅ فرق نه راځي، رنګ دې وي، د دغه انسان روزه بالکل صحیح ده. که چیرته د یوه کس په خوله کې لاړې هم وي او داسې وینه هم وي، د چا خوله زخمي وي یا په خوله کې دانې وي، نو په داسې صورت کې که چیرته وینه زیاته وي مسله مخکې راځي، نو که چیرته وینه کمه وي او لاړې زیاتې وي، او بیا د دغه وینې هغه خوند ذایقه دا په حله کې څوک محسوسه نه کوي، نو دا روزه بالکل صحیح ده، په دې باندې هیڅ پروا نه راځي، د روزې په ماتولو باندې هیڅ اثر نه راځي، روزه صحیح ده. د روزې په حالت کې که چا په ژبه سره یو شی وڅکه، بیا د کس لاړې تو کړلې، نو دا عمل مکرو ده، مکرو عمل ده. مثلا ترکاری دې وڅکله، سالن دې وڅاکه، یا د بل شی داسې وڅاکه چې په هغه باندې مالګه شته او که نه، دا عمل مکرو عمل ده. خو شریعت په یوه ځای کې گنجایش ورکړی ده، بعضې خلک داسې وي چې هغه مثلا یوه ښځه ده، د هغې خاوند سخت مزاجه انسان ده، ډیر سخت ده، هغه ښځه په دې پوهیږي که چیرته په سالن کې مالګه کمه وه یا مالګه زیاته وه، د ما خاوند په دې باندې غوسه کوي، نو بیا د ښځې دپاره گنجایش شریعت پرې ایښی ده چې په داسې حالت کې هغه که چیرته سالن باندې مالګه کمه وي زیاته وي، دا څکلی شي، نو دا عمل مکرو عمل نه ده. نو د عام سړي دپاره دا عمل مکرو ده، په دې باندې روزه نه ماتیږي، خو دا داسې کول مکرو عمل ده، د روزې په ثواب باندې اثر راځي. خو که چیرته یو سخت مزاجه انسان وي، همیشه د خپلې ښځې سره جګړې کوي، د ښځې معمولي خبره باندې بس دومره ګرمایش واخلي چې هغه دې ته نه ګوري چې زه په کوم حال کې یم، نو بیا ښځې دپاره دا گنجایش شته چې هغه سالن وڅکي یا بل شی وڅکي چې دا صحیح ده او که نه ده صحیح، هغه نه باید یاد وکړي. نو په دغه یو صورت کې گنجایش شته، او که نه په هر ځای کې داسې عمل دا مکرو عمل ده. ډېرې ښځې دا کار هم کوي چې هغه بغیر د هیڅ مجبورۍ نه، بغیر د څه وجې نه، خپل بچي ته یو شی په خوله کې پوست کړي او بچي ته یې ورکړي. دا عمل مکرو عمل ده، ځکه چې نن سبا وسایل هم شته، هر قسمه سهولیات هم شته،
او کچیرته داسې وي چې بالکل د خزه مجبوری وي پاغه وخت کې داسې یو شیخ خپل بچی ته ورکوي چې دغه د پستولو د خزه سره هیڅ وسایل نه وي هیڅ سہولیات نه وي هیڅ طریقه نه ورسره بیا پاغه وخت کې کچیر خزه د روزي په حالت کې وي بیا هغه شی په خوله کې خپل بچی د پاره پستولای شي دا مکروه عمل نه ده نو کچیرته عام حالت وي د خزه مجبوری نه وي څه مسله نه وي څه تکلیف نه وي هر حالت کې هم خزه داسې کوي نو دا عمل دا مکروه عمل